Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Granu kutun ko zaim sa sukur bana hi rahayat aur the program the Juan Shama cooking show kita su tul kutun ko ta ti kam waqt da mung pakam zai bandi hum guri no har kale vartawam granu kutun ko ta su guri zawunga program zyad tar da si vi ti mung na gile ki ki pakhli bandi ta su recipes na share kawai no granu kutun ko pade bandi khafa kidal na di pakar zaka ti mung sar melma hum vi dumna tough time ki nan sabah halat ki چلا ٹائم اور کول ڈیز گران کار یہ غم خادی وی بیا د کور روزگار وی خپل جاب وی نور ایکٹیویٹیز وی اغیل ہم ٹائم ور کول پکاری ها اگست منت میچ تا چی کم د ڈیر جات خپل 13 شوبہ 14 اگست مانی تیر پروگرام کی وی لوٹی زیاد بد حالات ہی پلا اور کوسو کی سو کلے نشی بے زنا نہ ذات بالکل نشی تلے پلا اور کوسو کی یو دغه خطر وی یو خوا پون کی وی بلکی کم دینو ډیر زیات حادثه هم کیږي پدې کې خا ګران کو تن کو خبرو اترو لب مونږ له هوندې شارټ ټایم ورکو او بیا به ملما هم دی مونږ سره نور شیروان مونږ سره شیف ته نورازو مونږ سره دی شما کوکینګ اویل بولې دل کی بولې کی نو لا کوکینګ اویل د خپل صحت لپاره د دې خشیز منتخب کول ضروری وی ها نورازو نور شیروان سره سلام دعا کو السلام علیکم نور شیروان سنگه تاسو وعلیکم السلام سنگه تاسو ښه ټیک ټاک زه بالکل خیم تاسو ښه شکر الحمد چوکه چودا کې تم انجوای کو انجوای کو دا سم انجوای کو نور شیروان هغه په هټ لاړ مغه دا یو ټرند شي کنه چې کم یو شیز نه وی راشي یا ډیر خلک یوز کوي نو بیا هر یو شیز هر یو کس کوشش کوي چې موږ هم دا شیز یوز کو زم لاړم دومره کون کې مېرو او اے پدې موږ سره خو لاند سټریټ کې کورونه دی واړ واړ هغه تنگ تنگ کورونه نن سبا کنه کولو کورونه خو بس ختم شو درې درې چتای هغه دی وخت راتیا دا ورځې نه کنده شپې ایا خلک به
دا وخت یو دلته سوکشتره نه چې د پاکستان جوړېدو هغه انسان نشته خو هیستری شتره پراته دي چې په دې کې څومره قربانیانې شوي دي نو هغه چاته پټې نه دي نو انشاءالله مونږ دا خلکو ته دا پیغام ورکو د نیو پاکستان زنده آباد موومنټ چې یاره د وطن سره د خاورې سره مینه وکړي او د دې حفاظت وکړي او د خپل سیکیورټ ادارو سره هغې سپورټ وکړي چې همداسې د قربانۍ شوي هم دي او تر اوسه قرباني کیږي. سوشل اکټیویټیز کې مشکلات که زه خپله خبرو کوم نو زه هم چېرته سوشل اکټیویسټ وم او وم اوس اکټیویټیز کوم خو هغه مطلب لگ لگ ایکٹیویٹی اگر دومره ٹائم ما سره یا وی ا نوی خو ٹائم زنه شم ور کولی ولا ها ایکٹیویٹیز کدا سی وی چې کله موږ سره تنظیم وی یا یو ټیم وی یا یو گروپ وی ها سر زه دوا خبر تاسو تاسو ایز ا ټیم کار کوي ایز ا گروپ نه موږ یا گروپ سیستم ها گروپ کا نو سوشل ایکٹیویٹیز کې سم مشکلات راځي یرا جی لکه سوشل ایکٹیویٹیز لپاره خو بیگ منی پکاري کنه تاسو سوای هغه مونږ جی دا زمونږ چې دا کم سیستم دی دا مونږ خپلی مدد اپ ته مونږ ته هیڅ قسم کم جنا ډونیشن سره ملاويږي زمونږ چې کم خپل مرګري دي خپل کې پیسې دا کو بیا غي کې مونږ سیمینارونه کو مونږ ریلی غانې کو نو دا د امن پیغام مونږ رسو او دا وطن سره د مینې د خلکو په زړه کې پاکستانیانو په زړه کې د وطن مینه اچو مونږه زمونږ بس دغه کار دی او مونږ سره هیڅ قسم د چام ډونیشن کم جنم فاندنګ نه کیږي خپلې مدد اپ مونږ دا سیستم روان کړی سر دا ګران نه دا پنن سه حالاتو کې انسان سره د یو وخت روټي پی سي نه میتا سو نور د پاره سوچ کوي سو جاب کوي تاسو سو بزنس نه جی زه خو بس پل زمون پل ز زما کې جیدادونه دی جی زمون ال تخپل کلی کې بزاغه مارکیټونه دي دا غي کرایانه راځي او بس هغه باندې خپل وخت یې راوځي خو جی ښا په دغه اکټیویټیز کې سم مشکلات دا سی وی کنا وی چې دا زغپل خبرو کما نو سینګر به دبل سینګر نه چیلنج کیږي ٹھیک شو از ډیری پروفیشن سی کو زوسیو خبرو کوم نو سبب را پسې کم دین په کمنټ کې هغه بد رز وای کنه سر دین لکه دې پورم کنه دو پروفیشن کې یو کس نشی پات کې دی جی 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 تو لیټ سپوز ک یو سینګر په پلیټ فارم باندې بل سینګر دین هغه خامخای کی فلس جیلسی خامخاوی سر دغه څه تاسو ته مشکلات راغلي دي نه جی نه اس کې سم مشکلات نشته بس مون خو محب وطن پاکستانیان راټولو او شکر الحمدلله زمون نیو پاکستان زنده آباد موومنټ چې دی دا پټول پاکستان کې زمون سره محب وطن مرګری دي صبح سند کې د لاړکانې نونی صدر کراچۍ پورې مونږ سره التا محب وطن مرګری مونږ سره دي په صبح بلوچستان کې په لکونو کسان مونږ سره دي خیبر پختونخوا کې مونږ سره کسان دي په صبح پنجاب کې دي سکردو گلگت بلکستان التا دي د پاکستان 15 صبح پاره ټولو کې شکر الحمدلله مونږ سره مرګری لګیا دي او خد زړنه مینه کوي د وطن سره مینه کوي د خپل ادارو سپورټ کې ولاړ دي ان شاء الله او مونږ دا پیغام ورکو دا زمونږ وطن دی چې ان شاء الله زمونږ د نیو پاکستان زنده آباد موومنټ سیول سولجر د بدې وطن د پاره څه قسم قرباني راغه کچای جانی وی او کمالی وی ان شاء الله مونږ به د خپل وطن د پاره هر قسم قرباني ورکو مالی خو لګیا یو ان شاء الله کدم په وطن باندې الله دینه کی سبد راغنو ان شاء الله مونږ به د خپل فوج سره شانه بشانه ولاړیو او خپل ځانم په قربانو ان شاء الله او دا ان شاء الله زدا یو بل پیغام ورکوم چې ان شاء الله د پاکستان فوج خو نمبر 1 دی چې ان شاء الله د پاکستان عوام زمون چې رسومره تقریبا 22 کروڑ عوام دی ان شاء الله دنیا ته زدا پیغام ورسوم چې د پاکستان عوام هم ان شاء الله نمبر 1 دی او د دې وطن د پاره هر قسم قربانیان د پاره تیار دی ان شاء الله تعالی ډیر زبردست خلې خبرو کې ګرانو غتونکو په دغه خبرو باندې راځو خو یو ورکوټ غوندم خپل چټه زیمه مونږ سره اوسې ویلکم بیک ګرانو غتونکو سیف الله چې څومره خلې خبرو کې د پاکستان د خپل وطن د فوج او د هغه د قربانو په وجه باندې چې مونږ وګورو مونږ پاکستان کې نه په هر ملک باندې هر انسان د خپل ملک لپاره قرباني ورکړي بیا مونږه ک وګورو خپل اسلام لحاظ سره زمونږ په خپل اسلام باندې هم ډېر قرباني ورکړي سروم داسې ده بالکل بهشت بیا به زمونږ ملک چیرالو د مونږ اوس پوره سر مونږ قرباني ورکو بالکل جی لکه کزې یو خبر په سلاټ شم ته پروګرام زمونږ ډېر زیات وګدیږي ها سر سوشل اکټیویست ولی تاسو ایجوکیشن کوالیفیکیشن سمره دي ما جی بی اے کړه بی اے کړه تعلیم مخ کې نه کېدو بیا ک تعلیم کېدو نو هغه سره سره جاب نو پکار فیملی والم سوي په دې حق لوان دي دا سی وجه زه تاسو ته یو خپل مختصر سټوري کوم جی جی زه جی ورکوټم بچپن کې نو ډیر کمزور یم نو
دلته کې د کمزور د دلته یو ډو کې روزي نو ما با خپل والده صاحب او الله دې ټول مسلمانانو بخي نو ما ورته چې امي زه پولیس والای ما زه تانیدار ما صحیح ده نو ما با ورته ول زه پولیس کې ما بیا موږ به ماشومان نو په دې کلو دیهات کې به موږ دغه لوبي کې دي پولیس او ډاکو لوبي به کېده نو زما مرګرو سره به همیشه زه پولیس وم خجی او زما مرګر شیا به ډاکوانو ما بنی و د بچپن زما دغه صحیح شو بیا چې زه ما میټرک چیو کو نو زه پولیس کې برتی کېدم زه لاړم اپلای د پاره خو غټم میټرک میکړ او ډیر سمارټ هم نو چې کله زما ناپ تول کېدو نو وای چې ستا چس چې دا لک شانتي کم دی صحیح ته لک بیا اپلای وکا بیا راشه ته اوس نه کیږي صحیح شو نو بیا لک ټیم پاس بیا چې دې ز شوق مې پیدا شو چې یاره ز آرمی کې برتی کېږم نو بیا ز لاړم آرمی ته خو غټم بیا د غنو دلته کې ورسک روډ باندې پېښور کې الته ورغه افیس ته نو هغه وی چې لک شانتي صبر وکي بیا به راشه شپږ میاشتې پس بیا زه لاړم شپږ میاشتې پس خو هغه بیا مو چې لږ دغه ونه شو نو زما خواهش وو چې یاره زه وردي واچوم او زه د دې وطن خدمت وکړم خو که هغه شانتې زما قسمت کې به نه وو چې یاره زه ګورمنټ جاب ماته میلاو شي یا پولیس کې یا آرمی کې نو هغه نه شو نو زه په دې سیول طریقه باندې زه د وطن او د دې خاورې خدمت ته راغوتم انشاءالله او دا زه عهد کوم چې انشاءالله تقریبا ما سره په پاکستان کې 7 لک سیول سولجرز موجود دي انشاءالله تعالی زمونږ یو आवाज دي چې انشاءالله پاکستان زنده آباد انشاءالله دا زمونږ دغه مطلب دغه دي انشاءالله ډیر خوله ماشاءالله تاسو سوچ تاسو کمی خبرې دي نو الله دې کې دغه رنگي اوشي الله دې تاسو هر ارمان پوره کړي په دا سوشل اکټیویست په هغه باندې خبرو کوم ډیر ینګ چې کوم یوت ته هغه هم دغه اکټیویټیز تراوتی دي چې کله موږ ګورو کنه په کوم ځکه لکه 13 کال کې سیلاب چراغلو نو هر یو تنظیم والا ټول نه مخکې آلته کې رسېدلو حالانکه زموږ د زیاد بیډ کامنټس بالکل د خپل عوام او د خپل حکومت د خپل پاکستان له حاصره بالکل خو چې کوم دین او هغه زه هایلایټ کوم چې زموږ کتون کې هم وګوري چې کوم سوشل اکټیویست ټو هغه ټول نه وړاندې آلته رسېدلو زمونږ یو ګورنمنٹ افیسر زمونږ یو ګورنمنٹ کس ال دکې نو خو زمونږ دغه تنظیمونه چې دي د ال دکې ټولو نه وړاندې رسیدلې اومدا سي رسر بالکل جی بالکل فیملی سایډ وادم کړی دی او جی وادم ماشومان نشته او جی ها جی ها فیملی سایډ نه څه ایشو نشته فیملی کې دا نوې سوک تاسو ته چې سوشل اکټیویټیز ولې کې په دې کې څه فائدہ څه دا چې ته جاب وګټې ته نوکری وګټې ماشومان اوساتي ماشومان د نسې د کې سبب اساسو ماشومان لکه وی کنه بیډ کامنٹس هم وی ترزامنی ماما زامنی دنه وسه وسه سوک پسې زده کی همدا سی وی کنه چې ماشومان دي خپل دنه وسه وسه سوک زده کی ماشومان مته سوک زده کی نو دغه سی سو کامنټس شته فیملی کې جی ورکوټه ماشومان دي درې او چې هغه کلم وګوري کنه چې کلم ما سره نه چې کلم زمونږ په کور کې وګوري دا غي بدا پاکستان جنډه به هر ذکر هر وخت دی صحیح ده چې کلم وینم مور ته وای چې ما ته چې څنګه ما ته جی کور کې دادا وای چې دادا په شان دي ما ته دا جنډه لګو چې ورکوټه یو مې دریو کالو دی یو 15 کالو دی او هغه بدا جنډه ډیره زیاته لایک یا او ازه چې څنګه کومه نو هغه کور کې مور ورته وای یا وای لار دیم پاکستان جوړ کړو تاسو هم پاکستان جوړوي نو ازنګ ما شومان هم ان شاء الله دغه دی او زما دا خواهش ته چې دوا ځامن مې یو په آرمی کې برتی کوم یو ان شاء الله کله پولیس کې به برتی کوم ان شاء الله ان شاء الله ښا ګرانو کوتون کو خلې خبرې دي کوم ګورو جذباتي خبرې دا غسې دي چې لکه مونږ خپل ملک هیر کړې دي مونږ بس دا وې پاکستان وران دي دا سر هر کس په دا دغه خبره کې کو درې کې غریب دي کمال ده یک هر رنګي حالاتو کې دي وای چې پاکستان وران دي پاکستان کې سړي پاکستان کې ډېر سدي حکومت خپل وطن لا مينور کو مونږ خپل وطن سره خپل سنسیر شنو پاکستان کې کو ګورو نو هر بنده به ایجوکیشن زمونږ پاکستان کې شتا هاسپټل زمونږ پاکستان کې شتا فورت چې کوم زمونږ په ټاپ باندې روان دي که هر اداره کې مونږ ګورو کنه نو زمونږ پاکستان کې هیڅ کمې نشته کمې مونږ کې دي مونږ عوامو کې دي چې هغه مونږ سنسیټی سره کار نه کو خپل وطن سره لویل نه اومدا سره سر بالکل جی دا وګورئ تاسو اکثر مونږ دا 14 اگست کې مونږ ریلی غانې کو تقریبا 2-3 هزار کسان ما سره د هزار خوانې نه مونږ داسې جی ټي روډ بالې سارا پور راځو غټ ریلی کو موټر سایکل یې رکشه ګاډي پیدل ډیر کسان مونږ سره وي ډیر خلکو ته جی مونږ هرا مس مونږ چې چاته وای چې راځي جشن ازادي یو دا ریلی کو خوشاله ورځ نو دغه
کم د دې نالج نشته نو ډیر غلط الفاظ دا و کی چې یار مال پاکستان سره کړی پاکستان خپل کار کی خو نه کی هغه غریب ته پته نشته هغه سو قربانی نه دا ور کړی هغه علم نشته ان پړ وی هغه دا نه محسوس کوي چې یار پاکستان خو یو نعمت ته د پاکستان خو د اسلام کلا دا پاکستان خو یو سوپر طاقت ته د الله په فضل باندې دې تر دې خبرو علم نشته دې نو مونږ دا کار دا دی چې د دې په چې کم ناپوه خلک دي د دې په زړه کې مونږ د وطن اهمیت ورته چاو د دې په زړه کې مونږ دا محبت پیدا کو چې را دا پاکستان زمونږ د په خیرات کې نه دی ملو شوی په دې کې مشران ډېر قربانیان ور کړی دي نو مهرباني وکړه تم د دې وطن سړی د دې خوري د دې نه پیدا دا زو خوره دا زمونږ مور ده او ان شاء الله چې مونږ په دې مور باندې غیرت نه کوو خلک به پس باندې غیرت کوي نو مونږ کار هم دا دی ما تقریبا د الفاظ درې ځله دا کړ چې مونږ د خلکو د عوام په زړه کې د دې وطن د پاکستان مینه اچو زمون مین دغه دی او د خپل سیکورټ ادارې مضبوطول دي که خپل سیکورټ ادارې مونږ مضبوطی نه کو نو زمون هغه ګورې عراق ته ګورې بالکل دا خپل عوام چې د خپل ګورنمنت سره غداری کړي وا په عراق ختم شو بالکل نو دغه رنګ مونږ د پاکستان عوام ته وایو چې خپل سیکورټ ادارې مضبوطې کړي او د دې پاکستان دفاع او د دې حفاظت تاسو په خپل او کوي همدا سي د ګرانو کتونکو خپل خبري روانې دي یو ورکوټ غوندم اخلو پس د میرا زوشې تزیما مونږ سره اوسې ویلکم بیک ګرانو کتونکو خبر اتری روان وی د ملک لحاظ سره که مونږ وګورو نو نور هم خبر ډیر زیات فلسفي دي خو مونږ سره شارټ ټایم دی نو راځو سیف الله سره نور خبر اتری کو چې هغه د ایجوکیشن لحاظ سره سوې تعلیم تاسو بی اے کړی دا سم مشکلات راغلی دي تاسو دا فیل شي وی چې پکا چې ما خو پی ایچ ڈی کړی و ایم فیل کړی و ماسترز خو کم سے کم چې ما کړی و دا سیس نه جن بس زما تاسو ته ویلې زما ډیر شوق و چې زه فوج کې یا پولیس کې برتی شم بس ما ویل چې په میټرک هم کېږي خو چې زه دغه خدمت وکړم زما مایم د خدمت و په دې وطن د دې باندې بالکل زه اوس هم ویم انشاءالله چې د دې وطن باندې زه وایم چې زما یو ساده چې زما سل ساګانې زه په دې وطن باندې ځان قربان وم سیف الله تاسو کومې سیمې سره تعلق ساتئ خاص پېښور یې جی بالکل مونږ د یو مشهور کلی دی هزار خوانی چې د دې مونږه جی جی مونږه بیسیکلی ابا واجداد نه دلته کې آباد یو او زمونږه خان فیملی سره تعلق دی جی مونږ د اغازی خان سورونه خويندې مونږه جی درې رونه یو او سلور خويندې مې دي تاسو مشر یې نه جی زه ټولو کې کشر یې ټولو کې کشر یې تاسو چې کوم مشران دي اغي سره سبار کې سوي رونه خويندې نو اغي خو جی زما یو رور دی یو کې کې دی ډاکټر دی وذ فیملی تل کې دی بل زما مشرور دی ټولو کې اغا عالم دے مفتی دے اغا خو هم ما تا ډیر اپریشیټ کای اغه هم دغه د قران یو دغه آیات دا کړي چې حب الوطن من الایمان وطن سره مینا د ایمان حصہ ده اما ته اپریشیټ کای چې زمونږ رورې مونږ پتا باندې فخر کو چې ته دومره بلوچستان ته لاړ شي صبح سین ته لاړ شي گلگت بلکستان ته لاړ شي پنجاب ته لاړ شي مونږ بای روډ زودا 15 ورځې تیرې کم 10 ورځې تیرې کم اومدا پدې کوڅه کې او پدې سړکونو باندې ګرځو سیمینارونه کوي لګانې کوي همدغه زموږ دا سیستم روان کړی د وطن د پاره فقط د الله د رضا د پاره موږ دا دغه مشن روان کړی دی دا یو تبلیغ دی جی جی لکه تبلیغ دوه قسمه تبلیغ دی یو د دین اسلام تبلیغ دی یو زموږ د وطن تبلیغ دی نو موږ دا یو نیک کار روان کړی دی او ان شاء الله الله موږ لډیره کامیابی راکا سر یو میسج تاسو پلیز نو زه تاسو دا پیغام در کوم چې د خدای د پاره خدا را
د دې وطن پاکستان خدادا د پاکستان د دې حفاظت وکړي چې الله دې نه کې چې دا بیا خراب نشي د دې حفاظت وکړي او سکیورټي ادارو ته سپورټ وکړي چې دا تاسو ته زما یو خواست دی ډیر مننه سیف ډیر ځات مننه ګرانو ګتون کو مونږ سره سیف د خیبر ملمه هم دی بیا د شمه ملمه دی نو سر خلیل اس پنزو ډیر مې ربانی ډیر الله هم خوشاله کا او الله دې تاسو نورم کامیاب کی امين مې ربانی جی ډیر مننه ثانک یو ګرانو ګتون کو دغه وو نن زمونږ غ پرونه کله خبره ترې وشوي نور شیروان لمه کوشش کول چې لاړ شم خو چون کې زما وایند اپ ال تا خلم تاسو وګورئ چې موږ سره چې کم پخلې دي هغه هم تیار دي پلا هم موږ تیار ده پلاو پلاو دي دا ډرای فروټ پلاو دي او پلاو هم موږ سره تیار ده موږ سره چیکن هم تیار دي نو ګران غتون کو دغه ونن زمونږ کله کله گپ شخ پرونه او راکي موږ لا اجازه د بل پروګرام پورې د لوی الله پامن الله